بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. په دې آیتونو مبارکو کې د الله رب العزت د انعاماتو او د انسان د احسان فراموشي ذکر دی چې الله رب العزت په انسان باندې څومره انعامات کوي نو دومره بعضی انسانان د هغه انعاماتو ناشکری کوي او د انعاماتو شکریه نه ادا کوي او د الله رب العزت هغه نعمت هغه احسان او انعام هغه د دې په ذهنونو او د دوی په زړونو کې څه مقام څه قدر او څه مرتبه نه لري لکه مشرکین مکه چې کله به د تکلیف حالتونو الله ته بوازونه کول او چې کله به هغه تکلیف لري شو او مصیبت بدر لري شو نو بیا به غیر الله توازن کول نو په دې آیت مبارکه کې هغه سره متعلق مضمون ذکر کیږي چې انسان دا حالت دی کله دا انسان په یو کشته کې رواني یا په گاډي کې رواني یا په جاز کې رواني په سورلۍ روان دي خو د سورلۍ د هلاکېدلو نښې راغلي او انسان ته اشاره وشلله چې دا سورلی اوس هلاکېږي ګاډی د برکې فیل شو جاز د هلاکېدو خطر شلله یا کشته د په اوبو کې دا چپو راواغېستله او په خوځېدو شلله او د غرقېدو نشانات ښکاره شلل نو بیا انسان صرف الله ته आवाज کوي او بیا انسان وی چې الله ته به بچ کړي ته قادر په بچکولو باندې بل څوک نشي بچ کولی بیا دون خپل معبودان چې کوم الله نه ما سوا د جوړ کړ دي لات منات عزا نو هغه خدایان د دون ایری دعوا الله مخلصین له الدین دوی بیا صرف الله بلی او د دو بلنه خالص د الله لپاره دا ځکه چې مشرکین مکه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بیان کړو چې د الله حکم اومنئ تاسو ته نجات حاصل شي کنه منئ نو په تاسو باندې به عذاب راشي دوی به چې کله څه تکلیف کې څه مصیبت کې ګیر شل نو دوی ته هغه خبره یاد شله دوی کې دې شي چې دا چې هغه عذاب نو بیا به الله ته چغې او اوازونه کول لئن انجیتنا من هذه لنكونن من الشاکرین او دوبا الله ته زاری کولا چې الله ته مونږ ته نجات راکړه که چېرې تا مونږ ته نجات راکړه الله نو مونږ به خامخا ستا شکر ادا کوو ستا د نعمتونو ناشکري به نه کوو او په دې خبره باندې چې مونږ ته نجات ملاو شو ستا شکر گزار وي فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق خو بل طرف ته د دو حالت سدي د دو په قول او په فعل کې تضاد دي او چې د کوم سړي په قول او په فعل کې تضاد دي هغه سړی کامیابی دی نشي د کامیابی لپاره دا لازم او ضروری ده چې د قول او فعل هغه یو شانی هغه کې تضاد نه جبه سره یو خبره کوي عملی بل شانی دی یا عمل یو شانی کوي جبه سره بل شانی وي دې ته ویل کېږي قول کې تضاد او فعل کې نو مشرکین مکه با الله رب العزت ته چې الله موږ مستا شکریا ادا کوو زاری به کوله چې کله الله رب العزت ورته نجات ورکو نو بیا به سرکشي کوله نو وینا یو شانی و او عمل بل شانی او کله به چې دوی الله رب العزت نجات ورکو
نو دوی به په ځمکه کې ناحقه سرکشي کوله، فساد به یې کوو، خونریزیانې به یې کولې، قتل و غارت به یې کوو، او فصلونه به یې تباه کول، نسلونه به یې تباه کول، حتی یهلک الحرث والنسل، چې دا فصل او نسل نه به د چا ماشومانو لحاظ او خیال کوو، نه د نارینه و زنانو، او نه به د چا د فصلونو د تباه کېدو، د غلې او د باغونو د خرابېدو د دې به لحاظ او خیال نه کوو. یا ایها الناس انما بغیکم علی انفسکم متاع الحیات الدنیا. ای خلقو ستاسو دا بغاوت چې دی، ستاسو فساد، ضد او ظلم زیاتې، د دې وبال به په تاسو باندې، او دا ستاسو د نفسونو په باره کې، ستاسو د ځان په باره کې دا نقصان ده به ثابتېږي. متاع الحیات الدنیا، دا د دنیا زندگی دا لږه زندگی ده. ګوره انسان چې کله فخر کوي، دی غرور کوي، تکبر کوي، او د خوشحالیانې کوي، نو دی په څه منې کوي؟ د دنیا په زندګۍ. او د دنیا زندگی چې دا الله رب العزت د دنیا زندگی ته متاع وایي. متاع دا یو هغه شوړې ته ویل کېږي چې هغه شوړې سره لوښي ووینځلی شي او بیا یې زنانه وغورځي، لوښي ورسره پاک که ویې غورځوله، هغه شوړه متاع ده. او د انسان زندگی هم دغه متاع ده، دا شوړه ده چې د انسان لږ غونې دنیا کې پاتې کېږي او بیا دې د ختمېدو واله دی، بیا به ځي. نو څنګه چې د هغه شوړې د هغې قدر و قیمت کم دی، داسې د انسان د زندګۍ هم هېڅ پته د ده د زندګۍ نه لګي چې کله مرګ راځي. دویم چې څنګه شوړه هغه لږ غونې استعمالېږي او بیا هغه ختمه شي، نو دغسې د انسان زندګي لږه ده، لږ غونې به دی ژوندی او بیا به مړ شي، بیا په ده باندې نور مراحل را روان دي. ثم الینا مرجعکم فینبئکم بما کنتم تعملون. د دنیا لږه زندگی دا تیره کوي چې دې کې څه وکړل، الله فرمایي بیا به زما طرف ته راځئ او زه به تاسو ته ستاسو د اعمالو خبر درکوم چې کوم کوم عملونه تاسو کوئ او څه تاسو وکړل. هو الذي الله غزاد ته یسیرکم فی البر والبحر، چې چلی تاسو له په وچو او په دریاب کې، حتی اذا کنتم تر دې کله چې یې تاسو فی الفلک په کشتۍ کې، دا خلق کشتۍ کې کېناستل، وجرین بهم بریح طیبة، او روانه شي په دوی باندې کشتۍ په پاکیزه هوا سره، داسې معتدل هوا ده لکه دا په هوا سره چلیږي، نو برابر هوا ده چې کوم طرف ته ځي نو هوا یې هغه طرف ته وړي. وفرحوا بیا، دوی خوشحاله شي په دې، خوشحالي بنوي. جاءتها ريح عاصف، اچانک راشي تیزه هوا، وجاءهم الموج، او راشي چپی من کل مکان، د هر طرف نه. اول کشته خپل په مقدار باندې برابر روانه ده، خو بیا هر طرف نه چپی راغله او ګډه وډه سیلۍ راغله تیزه. نو وظنوا انهم احيط بهم، او دا خلق ګمان کوي چې یقینا د دوی احاطه وکړل شله، دوی خو په عذاب کې راګیر کړل شل، دا ونیسل شل. دعوا الله مخلصین له الدین، دوی بلی الله رب العزت خالص کون کی هغه لره بلنه، خالص الله تواز کی، بیا الله نه سوا بل چاته دوه आवाजونه نه کوي، لکه څنګه چې عام حالاتو کې لات منات او عزا نور معبودان توازونه کوي، نو په دې حالت کې به صرف الله تواز کی. لئن انجیتنا من هذه لنكونن، دو بیا وایي چې کچرته تا مونږ ته نجات راکو د دې عذاب نه ای الله، نو خامخه شو به مونږ من الشاکرین، د شکر ادا کوونکو نه، ستا شکریه به ادا کوو، شکر گزار به یو، ستا د دې انعام به مونږ شکر گزار یو. فلما انجاهم، پس هر کله چې الله دوی ته نجات ورکړي، اذا هم یبغون فی الارض، نو دغه وخت کې دوی فساد کوي په ځمکه کې، سرکشي کوي، بغیر الحق ناحقه. یا ایها الناس یا خلق انما بغیکم علی انفسکم، یقینا ستاسو سرکشي چې دا ستاسو په ځانونو ده، د دې وبال په تاسو دی. متاع الحیات الدنیا، دا سامان د دنیا د زندګۍ. ثم الینا مرجعکم،
بیا زمون طرف ته واپس کیدل ستاسو دی فیننبئکم نو موږ به خبر درکو تاسو ته بما کنتم تعملون په هغه عملونو ستاسو چې تاسو کوم کوئ